Abadi. Oh, Palavana. Assalamualaikum, Malikarum, Kasharano, Kasharano, PSA, Ragale Masuko, Yo Party Saratalum Nasatam, O Salam Hansara, Asfandyar Hansara, Mr. Metalukte, O Dida Ragale Supportke, Tasutayo, request from Ragalema, Che Neve Elekte, Rautine, Etulu, Dodo Pere, Yo Pera, Chance, Okata, Mungo Katel. Yakinen laga matlab da simun zungdi dil chipunga wa vichi rao da mardani badal ke yada se ya aga se yo wala shor wa kiya bala to ka ma 2017 ke za america ke uma ma world record chi kala sapunga wa ide tili ma lo australian reporter da posu ko ma ji khan baba bhi kabe country ne english ki rada hai mbs ma wale jana pakistan ne ada se lag raha rus to shuri ho terrorist ne laga samunga da image de tadi namak ke samunga image pa tishe mere So, you have the Lakhkar Salam, the hot for Kum Lakhkar Salam. The Dunya Kiwa. یقینو کہ ټول دنیا جام کړي وا د غشان دوه کالا پاکستان هم جامو او د دې کرونا په وجه باندې په ټول دنیا کې د مهنګایر شو سی وا شوې دا چې زموږ په پاکستان کې دا غینې زکه سی وا مهنګای راغلې دا مونږ د کرش په دلدل کې ختم ملک یو مونږ په سود کې ټوب کوم یو زکه چې کم دې مونږ باندې سی وا مهنګای راغلې دا او دا مهنګای چې کم دې دا کرس چې کوم دی نو دا تاسو سه عمران خان په لومړي ځل په دې دریو کالو کې نه کرسداري کړې زه وړوکی رالوی شوم دا خبره اورم وی پاکستان کرسدار دی کرسدار دی هغې به درته د خپل تیر شوي حکومتونو کارکردګي ښیي مخې ته به دی په هغې به ووټ غواړي زه به درته د خپل موجوده حکومت او د تیر شوي حکومت کارکردګي مخې ته ږدمه او نوره فیصله به تاسو کوئ اختیار تاسو سره دی چې کوم خی ناغي ته به تاسو مور لګوئ په امنیس تاریخ مشرانو خبرې په دې شعر باندې ختمې کړم چې غځې شنې مې په قبر وي ولاړې که غلام مړ وم نو راځې توکې پې لاړې چې په خپلو وینو نه یم لمبېدلې په ما مه پلیتوئ د جومات غاړې او یا به دا بې ننګه بل پاغې دن کم او یا به کوم د پښتنو کوڅې ویجاړې ستاسو ډېره مهرباني په لوی الله ګران شه وسلام کله عزت راکو تاسو مې مدد وکړو نو ما پسې به دفترو ته نه راځې
نبرا تلتا پا گنٹو گنٹو انتظار کرے خالکیم ینگ الکیم در زور میں خسی والے دا دین با پا عمر کی کشریم دا دین با پا عمر کی کشریم خو انشاءاللہ پا خدمت کی بات مشریم او دا بدا دا ثابتو ہم انشاءاللہ مشرانو که یکینم نرازی دوتی دا خلکو نتا پوسو که چه دیرش کالنی مونگ لی مشری را کلی وا زمان مالی سیب لی مشری ور کلی وا او دا غن بعد ستاسو نتا پوسکم دا سلویخ پنجوسو کالو نا دی پا اقتدار کرا روان دی نو دا کرز دیوالی ختم نکم چی دی دا عمران خان نا پا دریو کالو که وی مطالبه دیگی چه کرزم ختم کا او اداریم ٹھیک کا او ارزانی مراولا او روزگارم ورکا نو مشرانو دا ما چه تاسو دا حکومت کما کار کردگی بایان کلا دا دا یو کال کار دے زکا چه دو کال زمون پا کرونا که زای شویو انشاءاللہ خو اخبرازی زکا چه زمون پا حکومت که خلا نشتا دا پا تاسو باران پا کی نشتا مشرانو زا آخره که تاسو دا خبر ختمو ما خو مشرانو زای آواز نشتا او مشرانو دا مهنگایی ولی دا تاسو پا پاکستان که پا لومبی ظلمان ده عمران خان پا اقتدار که راو استا چه پا آغی که زمان دا حکومت دره کالو شو پا دره کالو که دو کالا چه کم دینا دا پا کرونا که تیر شو دو کالا کرونا که تیر شو آمد دیدی دا مخی با دا سکول یا طالب علم رو ودا اوز تاسو دا پتا دا چه کنه دیده لسم سند والی او دیده سکول نه کالیج دا شب کیگی نه دا با یو عام طالب علم نی دا چه کم ده اغی سره سره بدا دا قرآن علمم دا سکول نه فارگی گی روزی با نه تاسو دا پتا شتا چه دا یو سکول نه بسون علمان روزی دا حق تبدیلی دا چه تاسو سر عمران خان وعده کرده وا خود دا دی اثر بم تاسو تو اس پتا نلگی دا با تاسو دا حال پتا لگی چس تاسو دا وال زلمی شی او دی خبر تاسو ہو رہے او مخ تمکینی نو تاسو تو پتو لگی چه پا حقیقت کی عمران خان زمون دا بچو دا مستقبل سوچ کو مشرانو زمون دا پاکستان چه کم دا عمران خان دا پاٹے منشور دے زمون دا پاٹے منشور دے عمران خان وی زچ کمی پال سیرا ولم اگه با در روان الیکشن نپاره نی اما زمون در پاکستان او در پاکستان انا ثابت کی انا دی ثابت کی جس و جور امین زوات تیار بل مشرانو زمون چی کم تعلیمی نظام که کم اونچ نیچو پاغی ما نزتا اوسر خبر کم زمون دیر خلق دده نوسم ندی خبر خو مشرانو زمون چی کم سرکاری سکولنو گو پده که با وڑو تا سبق پڑاوی دو نو آغا سلیبس تاسو گو رے آغا زڑی سلیبس با تر او سکوری پاگی که پڑاوی دے کم چه زمون پرائیویٹ غٹ سکولنو دی پاگی که با سلیبس جداو ایڈوانس کورسونو گو پکے نو مشرانو دچا چه وز کی گی آغا خوخپل بچی پرائیویٹ سکول کے داخل کی خود دچا چه وز نکی گی عموماً زمون چه کم آبادی دا غالباً 70-75% نو دا زمون آغا خلق دی چه کم دیانمار دی روزمره دا غصر دیاری کئی و کار کئی دا روز واتا 100 روپے روز دا گٹی دا مشرانو دا غی بچی غطول زمون چه سونا معاشره دا غی که زیاد تر تعداد دا غی بچی چه کم دی پسرکاری سکولونو که سبق گوئی دا مشرانو عمران خان چه اوکت آغا وی دا معاشره بسنگ مخکیزی زمون کوم بسنگ ترکی کئی زمون ملک بسنگ بخپل اخبود ریگی چه زمون تعلیمی نظام استے انا ثابت کی انا دے ثابت کی جس و جور امین زوات تیار ہے بل مشرانو زمون چه کم تعلیمی نظام کے کم اونچ نیچو پاغی ما نزتا اسر خبر کوم زمون دیر خلق ددے نا اسم ندی خبر خو مشرانو زمون چه کم سرکاری سکولنو گو پده که با وڑو تا سبق پڑاوی دو نو آغا سلیبس تاسو گو رے آغا زڑی سلیبس با تر او سکوری پاگی که پڑاوی دے
کم چې زمونږ پرائیویټ غټ سکولونه دي هغې کې به سلیبس جدا او ایڈوانس کورسونه به وپکې نو مشرانو د چا چې وس کېږي هغه خو خپل بچي پرائیویټ سکول کې داخل کړي خو د چا چې وس نه کېږي عموما زمونږ چې کم آبادی ده غالباً 70-75% نو دا زمونږ هغه خلک دي چې کوم دیانمار دي روزمره دغه سره دیاړي کوي او کار کوي د روز یې 100 روپۍ روز دغه ګټي د مشرانو د هغې بچي خو ټول زمونږ چې څونه معاشره ده هغې کې زیات تر تعداد د هغې بچي چې کوم دی په سرکاري سکولونو کې سبق وایي د مشرانو عمران خان چې وکت هغه وایي وی دا معاشره به څنګه مخکې ځي زمونږ قوم به څنګه ترقي کوي زمونږ ملک به څنګه په خپلو پښو ودرېږي چې زمونږ تعلیمي نظام ټولو غلونه ټولو غلونه تیرا بھائی میرا بھائی تیرا بھائی میرا بھائی پیکے تریپن جناب عبدالسلام بھائی ہتھیارو سمبلون والا Thank you.
Salam.